أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار صدق الله العظيم نومبر د سوره ال عمران درس نمبر 30 ته شروع کو په دغه آیت نمبر 13 پر راسم او ولassem ترجمه او تفسیر به وکړو الذين د متقین پر ازګاره خ خالق هغه دی یقولون چه دوی یای ربنا ایزم ربا اننا یقینا منچو امننا ایمان موروله پټول مؤمن به شایانه باندی یعنی ملائکه کتابونو رسولان هر څه باندی خ خپلنا ته متخفرهت وکې ته اوبخه ته متوبخه زنو بنا گناهونه زمو وقنا عذاب النار او وساته د اور عذاب څخه الصابرين او د متقین چې دی صبر کوونکې دی په مشکلاتو باندې گناهونه نه ځان ساتلو باندې صبر کوي په نیکو اعمالو باندې صبر کوي او صادقين او د ریختینه دی خپل ایمان کې دروځ جننه دی والقانتين او اتعد کوون کی دی حکم منون کی دی والمنفقین او خرچه کوون کی دی یعنی زکات سرسایا صدقه د وباسی والمستغفرین او د مغفرت طلب کوون کی دی بالاسحال په سحر وخت کی یعنی تہجد وخت من درس کی الله جل شانو متاستا د متقیانو د پريزګارانو صفاتونه بیانوي متقين پريزګاران کسا د تقوا د ایمان د اسلام د اساس دي چې څومره ته په کی درجاته جګي ديومره وته کې عجزیر سي دا یو غټه ناخدا ده یو سړای د خو غټه ګيره لونګه ارت برابر ده او وزن ته دا شیطان دوکا ویر کړ چې تخو ولا بس رسیدلې بس دای وای چې زه نوړه بزرگ جمیلیه نوړه بس موت استغفار دو شین ضرورت نشته د لاړه د دا تقوا دار نه لې همدارنګه لوی پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره لوی سړی چې زار بار گناه او گناه نه وشوي هغه باوجود د بوري سلو ورته استغفار وي چکه اغه سل ورت استغفار یی نو ماته وباید زرو نډیر وایو ریزه دا وظیفه وگرځاوی چې زب وریزې څومره په واسه وي خو دا ما کا و چې زب نن و زرو ورته وای حسابو بیا د نه پویریو لګ نه شروع وکه سل ورت استغفار سلو ورته سبحان الله سلو ورته الحمد لله سلو ورته الله اکبر یا ان شاء الله ان شاء الله دا توڅه ورز ډیر پاسونه سکاو او سلو ورته دا وظیفه وکوي بیا بو تا چې دا کوم ورز نیوی کړي زړه به د خفاوې نو دا ذکر اذکار د هغې ضروري کوې او دا ذکر د یو خل عبادت د ډرایو کم کاوي شي دکاندارای کم کاوایشه پلیاري راونیم کاوایشه مجلس کناستیم کاوایشه هر وخت کاوایش چې سملم په بل... الله اکبر الله اکبر الله څنګه خوب یاولې شوي ترڅو به لا پورې بوتات ملایکه د انکی حالان کې ته خوب یاولې ویلې چې ته په الله اکبر خوب یاولې شوی څمرا سانه نو متقیان اغه دی اول صفات شهره واغفل لنا ذنوبنا یا لمته موږ ګناهونه ما لو هرته ملانه دا داوا کا وشياله ما ګناه نه ماکه مون هر واه ګناكيږي وقنا عذاب النار او دي عذاب د اور د متڅه <متحدث> کې وساته د حقولي داوال بل صفات شه ده الصابرين متقين خ خلک چې دا صبر کوون کې ډیر دي بوز يونم سره ډیر بی‌صبر وي په وړو وړو خبرو وساکيږي په وړو وړو خبرو جنګونه کوي یو کارونه شي بس بیا ناوس بالله زیار کی وی الله نم خپاوی نا صبر بکاوی ان الله مع الصابرین الله چا سره ده صبر کوونکو سره ده بل آیات کی دي آیات ترجمه داسې ده چې الله صبر کوونکو سره محبت کوي دا ډیر ښه کوله صفات ده صبر چي ده د ګنونو چې ته ځون ساتي دائم صبر ده حضرت یو ته کیږي واس دښتا له خو ته بیا الله نډوريږي دا صبر شو ا چا ته ضرار ور سوال ته صابر کاوي دا هم صابر شو بل صفات صادقين به ورشتوني ووي دوی ايمان به پر اختيار اورلوي نس نه چ په خلي ور اور غلا خو د نيكي خبري کوي خزرکه منافق او بل صفات قانيتين بووي فرمانبردار وي الله هر حکم ته تا بده تا بيوي والمنفقین او خرچابو کوي زکات بو با باسي سرسایه بو باسي غریبانو خیال وساتی زاسبونی وی چې بس جبونه داسې تړلی وی نه د بوخل دیره مرداره بيماری ده اما تاسو دغه باندې مخک هم خبره کړي وا سخی سړي سرا فرشتي محبت کوي خالقو سره محبت کوي الله ته ګراونوي او د جنت نغدي او د دوزاخ نه لری وی او بخیل سړي سره فرشتي محبت نه کوي خلګو سره محبت نه کوي الله او سره نه کوي دورت نه غبي وي او جنات نه سوي لری وي والمستغفرين بالاسحاء دا ډیر ښه کوله صفات ده او زالک ساختم ده خو چې یو ځله په عادت شوي بیا ډیر خوندوار عبادت ده تهجد تهجد چې دغه په اسلام کې ډیره لویه مرتبه حاصله ده یمو پیرانبار علی سلام باندې فرض و هغه ته دمره خوان ویړ کوله هغه به کله کله فرض نه واجب و کله کله به پرېدا ولا دغه پاره چې د امامت نیسه شي فرض نشي نو ته حجهت په ځان لازم کوی ډیر خو له عبادت ډیر خوګ عبادت ده عبد الله ابن عمر رضی الله عنه د صحابه خو چت خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس کې ووې چې عبد الله بن عمر ډیر ښه سړی د تهجد مکوله ده چې دا, دا خبره ورده چا ته ووې چې اوه ما حق کې پیغمبر علیه السلام دا خبره کړي بیا ورزم ته تهجد پاتې نشول حدیث شریف کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کوم سړی تهجد کوي د نه بحساد لري کیږي دنب گناهون او گناهونه لری کیږي او الله جل شانوو به جنت ته سکوي داخله وي څومره لوی عبادته بس سبيرا المنز چې څلورنیو باجي شروع کیږي څلورنیو نه مخکي بس تهجدو ټایم دی درې باجي مثال خبرارجشت وي تر څلور دی نه درې باجي نه څالو ور باجي څالو ور نه څلورنیو پورې خخ کولی تهجد کوي شي او نه باد سبيرا المنز وکه ډیر خوندوار عبادت ده په دا زړه کې به رڼا وي سبه لا به ته د ارسد سره روخانه روخانه معلوميږي دا نه لوی فضیلت یشاله چې الله جل شانه د دنیا اسوان ته خپل شان مطابق څه کیږي او غغونه کوي چې شتا داسې څوک چې مونا څو خور یا زی ورکم شتا داسې څوک چې دوه کوي زیو ته قبوله کم شتدازی څوک چې رزق غوړي زې ويرکم شتدازی څوک چې مغفرت غوړي زو ته مغفرت وکم دغه واخېډې دعاګانې قبلي دعا ته لری ساته قبليږي او بعض وختونه چې هغه ډېر خاص وختونه یاو کې یو د نه تهجدو وخت هم ده الله جل شانو هو په قرآن مجید کې ډېر زیات آیاتونه نازل کړي د تہجد په اړه کې یو آیت ده رجال اللہ تلہیهم تجارت ولا بیعن ذکر الله و اقامه الصلاه و ایتاء الزکات هغه سړی دی کسه الله جل شانهو سړی خو متاسټول یو خو باز ریختوني معنی سره سړای وي هغه قال کلا یو نیم سره غلطه کې سره بل او ته چې ځونه سره سړای جوړ کا اغه سړای وی یعني ځونه صحیح سړای جوړ کا الله جل شانو سي سړي اغه دي چې تجارت او خرید او فاروق لندن هما ذکر نه سي دي نشي غافل اوله بل ايات کې الله څه فرمایي تتجاف جنوبهم عن المزاجه اي دوی دغه ډډې نه دي دا د بسترونه لری وی یعنی تهجج ډیر زیات کوي دا عبادت اوس نن ډیر په خاص خال کې کې وی आम्ही بالکل نه کې وی ماخيبه ماشاءالله یي چې شپه به روان وي کور نه به تلاوت غا غروته چا به تہجد کول چا به ذکر کولا سړی خو پریدا وړو وړو به کول او اوس ته موبایل زمانه شروع وته کورونه اړان کړه ووله وډ کې هم د موبایل ته نوستې ځوانان او ته نوستې و مشرانیا او تنوستي بډاګانیا او تنوستي نو د عبادت څوخي لویا فتنه راغله د متاسکورونو ته الله د متاسته هدایتو کی نو محترم عبادت ته لګه توجه وکوي زکه قیامت پورې زه اطه چې د فرض عبادت کم شي کنه الله او ملائکه تو ویي چې اضر نوافل ورسوې نو فرض په ځای به ته الله نوافل فرضو کې څکی حساب کې نېمتاسه واده ډېر کمزوري دي کوشش کاوی چې تهجد کاوی نفل نه کاوی الذینا متقیون هغه دي یقولون ربنا اے ربزم اننا بشک موچ یو آمنا ایمان مरावरه غفل لنا تومت مغفرات واکه وونو بنا زمو د گناهونو وقینا عذاب النار او وسط د اور د عذابنا الصابرين صبر کوون کی دي د متقیان والصادقين او صدق کوون کی دي والقانتين او فرمانبردار دي ولمنفقين خرچه کوونکي دي والمستغفرين بالاسحار او استغفار وينکي دي په سحر وخت کې عبد الله ابن اسلام رضی الله عنه دا يهودي ملاوه دا وې زه مسلمان شوم نو رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینه ته راغله خال کورمند کړه چا لا اخيری پیغمبر راغله مایا وي شرصه وير شويک سمې شي د ریښتاس پیغمبر ده کنا یوه چ وېره غلم کنا چې دا و مې نو د مخ ترسه پړ کېدله چې د مخته مې ته تا والدل موې د مخ دروږ جن سړی نشي کېده ځکه یو نن سا... څه کوالین په تا لاګي کېدلن 17 یره د مخ دیواله کې سړی وي ځکه سپیره مخ یو نن سړی ارم خور وي بی ادبې موفي غلط کورونه کوي هر څه د مخ معلوماتيږي حجر نیک سړاوی په مخيار سره نقشه معلوميږي هي موجه رسول الله پیغمبر مخ مچولې دا سپړ کېداله هي با صحابو تر ټول شول هي موج دناواله خبره وريده دا, دا خبره وکړه خپلو صحابو ته وی چې سلام وکوي عم کوي یعنی یو بل ته سلامونه چاوې او په غریبانو باندې څه کاوي ماړې خړوي او بل خبره څو ته وکړه چ خپل خوپلو کیسره سره رحمی کاوي يعني تعلق ما کا تا کاوي يوني سړاي فواري خبره بس نظر سم نه بار سي نا دا تا ډيره لوی غنا واکړه ليله القدر شباه الله پاک هر غنا ماف کوي خو چاچ خپل خپلوان سره تعلق ختم کړي وي دا غناو ته نه ماف کوي حارته تباب دي قبول شي خو چې تر څو دي دغه چا سره تعلق ختم کړي دا نه وی جوړ کړي الله دې ته نختم معاف کړي دا ډیره لوی غناد ده تعلق به نه ختماوي چې بلې د سختموي تی وسره ساته ناوالا پښتو ده پښتو شي شي پښتو نه اسلام اول مقدم کا پښتو مخټو چې د فزول شایده او بل خبرې څو واکړه شپې وخت کې تهجد کوو یا منز کوو نو ډېر ښه لای عبادت ده خا نو نن د پرامده درس بسته و ما علینا الا البلاغ